بسم الله الرحمن الرحیم. راځو HTML ته. په نن کلاس کې موږ په لینکس باندې خبرې کوو. څنګه کولی شو چې موږ په خپل پیج کې لینک جوړ کړو د بلې صفحې سره. زه دلته یو نوی پیج کریټ کړم دلته او دلته زه نوم ورکړم links .html. دا به زه یس کړم. راځو همدغه فایل موږ خلاصوو په نوټ پیډ کې. دلته موږ د HTML هغه بیسیک سټرکچر لیکو. موږ بل موږ سره هیټ ټیګ دی. دا واپس موږ دلته کلوز کو. واپس راځو موږ لیکو ټایټل. دا موږ دلته څه کو کلوز کو. موږ سره بل ټیګ دی د باډي. دا واپس څه کوو دلته موږ کلوز کوو. اوس غواړم چې زه لینک جوړ کړم د بلې صفحې سره. نو د لینک ټیګ دی موږ سره د A ټیګ. A ټیګ موږ سټارټ کوو. دلته موږ څه کوو دلته موږ کلوز کوو. دلته موږ کلوز کوو. اوس راځو موږ دلته یو څه لینک کوو د څه سره د دې پیج سره. نو زه غواړم چې لینک کړمه دغه د ټیبل دغه پیج غواړم چې لینک یې کړم د څه سره د دې پیج سره. په دې کوم پیج کې زه کار کوم. نو زه به راشم دلته د دې موږ سره یو اټریبیوټ د لینک ټیګ. د A ټیګ موږ سره یو اټریبیوټ دی دلته. هغې ته موږ href وایو. نو href مساوي کېږي اوس پکې کوم فایل چې ته لینک کول غواړې هغې پات پکې واچوه. هغې پکې URL واچوه دې کې. نو زه به راشم د هغې هغه پات به راوالمه. نو موږ سره څه دی ټیبل ډاټ HTML. موږ دلته څه ولیکو ټیبل ډاټ HTML دلته موږ ولیکو. دلته به ولیکم ټیبل ډاټ HTML. دا مې دلته ولیکه. دلته زه یو نوم ورکوم دې له. زه ورته لینک چې مثال هوم پیج داسې ما ورته ولیکه. دا به زه سیف کړم او دا به زه اوپن کړم د یو براوزر سره. دا لینک به راوالم دا به زه اوپن کړم ویت ګوګل کروم. موږ ته یو لینک راغلی دلته تاسې وګورئ. دې د لاس شکل غوره کړ د ماوس. دا به زه لږ سایز بیا غټ کړم دلته تاسو ته به لا ښه ښکاره شي. که زه کلیک وکړم ما به چېرته ویسي ما به هغې پیج ته ویسي. لکه څنګه چې موږ مایکروسافټ ورډ کې کوو هایپر لینک باندې موږ کار کوو همداسې موږ سره دغه A ټیګ هم کار کوي. زه کلیک وکړم ما به کوم پیج ته ویسي ما به هغې پیج ته ویسي کومه چې ما لینک کړې وه دلته. نو ګورئ زه دې پیج ته راوړم. دغه لینک موږ د هر څه سره کولی شو. ایمیج سره د ویډیو سره موږ هر سره کولی شو دا موږ لینک کو. زه راځم یو د ایمیج لینک کوم دلته. زه به راشم دا به لینک کړم. یو بل ټیګ به والم دلته او دا به زه کاپي کړم. یا بل لینک ټیګ به والم هلته به زه A ټیګ والم او دا به څنګه دا به دلته کلوز کړم. دا مې دلته څه کړه دا مې دلته کلوز کړه. واپس راځم دلته href لیکم دلته href is equal to اوس هغه د ایمیج پات راوالته هغې URL راوالته دلته. موږ دلته وګورو چې دا څه په نامه دی AA.jpg. زه به راشم دلته ولیکم AA.jpg او دا به څه سیف کړم دلته. را به شو براوزر ته به لاړ شو. دا به زه ریفریش کړم. دا به زه کلوز کړم هر څه یو. دوباره به زه اوپن کړم. دلته به راشم لینکس ته نوټ پیډ. هلته موږ دا تیار لینک کړی دی. واپس راځو موږ دا به زه اوپن کړم. موږ نوم نه دی ورکړی دلته. موږ یو نوم ورکړو دې ته دلته. دا به ورکړم چې
مای ایمیج داسې دې له ما داسې یو نوم ورکړه دا به سیو کړم واپس به راشم دا زه ریفریش کوم دلته لږ زه یو بي آر ټیګ واچوم چې تا سره جدا شي لین بریک وشي موږ سره بلته راشم ولیکم چې بي آر ټیګ او دا به سیو کړم بس به دا زه ریفریش کړم نو ګورې موږ سره څه راغله مای ایمیج په دې ځای کلیک کړم ما به چېرته ویسي ما به ایمیج ما ته به ایمیج ښکاره شي ګورې ما ته ایمیج څه شو ښکاره شو زه کولی شم د هر څه لینک جوړ کړم که یو فایل وي ما سره ورډ پروګرام وي ایکسل وي پاور پوینټ وي که هر څه زه کولی شم چې څه کړم دلته زه لینک کړم دا موږ سره څه دا موږ سره لینک و د لینک نه بعد موږ راځو څنګه کولی شو چې موږ خپل پیج ته ویډیو یا اډیو راوړو موږ لومړی موږ خبره په ویډیو باندې کوو څنګه کولی شو چې موږ خپل پیج ته ویډیو انسرټ کړو نو زه به راشم دلته دا به زه لرې کړم یا به زه یو نوی پیج واړم دلته دا به زه کلوز کړم را به شم یو نوی ډاکومنټ به والم دلته یو نوی پیج زه کریټ کوم دلته لیکم ویډیو ډاټ ایچ ټي ایم ایل دا مې دلته ایس کړه واپس راځم دلته دغه سټرکچر لیکم ایچ ټي ایم ایل دا واپس موږ دلته کلوز کړو زه موږ لیکو هیټ ټیګ لیکو واپس راځو موږ لیکو ټایټل ټیګ دا موږ ته کلوز کړو بیا واپس موږ راځو دلته لیکو څه د باډي ټیګ راځو موږ ویډیو څنګه راوړو خپل پیج ته نو زه به راشم دلته به موږ سره یو ټیګ دی د ویډیو په نامه زه به دلته ولیکم ویډیو او دا به څه کړم دا به دلته کلوز کړم زه ویډیو ټیګ مې شروع کړل دا مې څه کړ دلته مې کلوز کړ اوس راځم هغه د ویډیو لینک زه راخلم نو زه ورته وایم چې SRC مساوي کېږي زه به دلته څه والم د کوټیشن والم دلته ډبل کوټیشن به داسې دلته والی او د دې منځ کې څه واله هغه د ویډیو هغه پات راواله د ویډیو URL راواله دلته نو زه به لاړ شم هغه ویډیو به پیدا کړم دلته نو فولډر کولاو کړم دلته دلته زه خپله ویډیو وګورم موږ سره ویډیو شته دی دلته دننه د ویډیوز فولډر کې دي نو زه به دې دا نوم چینج کړم چې موږ ته دا نوم اسانه شي دا نوم زه ورکړم مثال WW دې له ما داسې نوم ورکړه دې ویډیو له زه غواړم دا ویډیو څه کړم دا زه راوړم دې پیج ته نو زه به راشم دلته دا به زه کلوز کړم زه ورته وایم چې ما سره یو فولډره ده د ویډیو په نامه باندې زه ورته وایم چې ویډیو سلش په ویډیو کې دننه موږ سره شی دی دلته ویډیوز کې دننه ما سره یو ویډیو ده د څه په نامه www.mp4 نو زه به راشم دلته به ولیکم www.mp4 دا مې دلته ولیکله او دا څه دا به زه سیف کړم دلته واپس به دا شو کوم سره د یو براوزر سره دلته به راشم ویډیو ته به راشم او دا به دلته شو کړم زه اوس دا ویډیو موږ ته راغله او دا په فول سایز کې موږ سره راغله د دغه سایز زه کنټرولول غواړم نو زه به راشم واپس موږ دې له ویټ ورکړو زه به راشم چې ویټ
ویټ مساوي کېږي څومره زه ورکړم زه مثال 400 پکسله ورکړم یا 400 ما ورکړه دلته دا به سیف کړمه ګورې دا سایز د موږ سره کم شو خو موږ ته هېڅ هم نه ښکارېږي موږ سره یو څو اټریبیوټ دي د ویډیو ټیګ نو موږ به هغه اټریبیوټ استعمال کوو موږ ته به ویډیو څه شي پراپر ښکاره شي زه به راشم موږ سره یو اټریبیوټ یې دلته هغې ته موږ وایو کنټرول زه به ولیکم چې کنټرول مساوي کېږي څه د به ولیکم منځ کې کنټرول زه او دا به څه کړم دا به زه سیف کړم او دلته به راشم دا به زه ریفریش کړم اوس ما سره ویډیو څه شوله ښکاره شوه که دلته پلی کړم دا ویډیو موږ سره پلی کېږي دلته تاسې ګورئ موږ سره ویډیو پلی شوه دلته واپس زه راځم موږ سره یو بل اټریبیوټ دی د ویډیو ټیګ هغې ته موږ وایو اټو پلی یعنې کله هم چې زه غواړم دغه براوزر ریفریش کړم ما ته اټومیټیکلی څه پلی شي دغه ویډیو پلی شي نو زه به ورته وایم چې اټو پلی اټو پلی او دا به زه څه کړم دا به زه سیف کړم ځان له اټو پلی خاص یوازې اټو پلی ولیکه او دا سیف کړه که دا زه ریفریش کړم دا ماته خپله پلی شي خو دا موږ ته په دې ګوګل کروم کې نه کېږي دا به زه خلاص کړم په بل براوزر سره دا موږ ته اټومیټیکلی پلی شي زه به راشم دا به خلاص کړم د ایکسپلورر سره ها نو دا باید موږ ته خپله پلی شي زه به واپس راشم دلته ټو پلی سپیل مې صحیح لیکلی ها سپیل مې غلط لیکلی ما موږ دا سپیل صحیح لیکو دلته زه به ولیکم چې اټو پلی دا مې داسې صحیح ولیکو اوس به واپس راشم دا به دلته شو کړمه دا به زه اوپن کړمه دا مې دلته اوپن کړه دا به زه ریفریش کړم دلته واپس به راشم ها نو دا به موږ په بل براوزر سره بیا خلاص کړو نو دا موږ سره کار کوي بعضې براوزر دي چې هغه سپورټ نه لري د بعضې اټریبیوټ یا د بعضو ټیګونو نو اټو پلی موږ سره دا کار کوي چې کله موږ براوزر ریفریش کړو دا به اټومیټیکلی څه کېږي دا به موږ سره پلی کېږي راځو موږ بعد د اټو پلی نه موږ سره یو بل ټیګ دی د پوسټر په نامه باندې بعضې وخت کې موږ یو ویډیو راوړو خو د ویډیو په سر باندې موږ یو ایمیج سیف کوو نو کله چې خلک دا ویډیو ګوري لومړی هغه عکس ورته ښکارېږي هغې ته موږ پوسټر وایو زه ورته وایم چې پوسټر از ایکول ټو هغه د ایمیج نوم ورکړه د ایمیج پات راواړه دلته او په دې ځای د پوسټر کې ورکړه نو زه به راشم د ایمیج پات به راوالم دلته دا موږ سره ایمیج دی مثال دا به زه راوالم دلته دلته به ولیکم درې پرې موږ سره ډي ده او ډاټ جی پی جي دی موږ سره ډاټ جی پی جي او دا به سیف کړم او دا به زه ریفریش کړم اوس تاسې وګورئ که زه ویډیو پلی کړم د عکس له منځه ځي عکس ورکېږي خو خلکو ته دا ښکارېږي دا ویډیو د څه ده ګورئ ما ته لومړی دا عکس ښکارېږي دا د پوسټر کار دی موږ سره نو دا موږ سره څه دی د ویډیو اټریبیوټ دی موږ سره راځو بعد د ویډیو نه موږ په اډیو باندې کار کوو چې څنګه موږ اډیو راوړلی شو
خپل پیج ته. دلته به راشم واپس موږ سره یو بل ټیګ دی دا زه ویډیو به زه لرې کړم. راځم دلته یو بل ټیګ دی موږ سره د اډیو په نامه باندې بل ته اډیو ولیکم. اډیو به څه کړم دلته کلوز کړم. دا مې دلته کلوز کړه. راځم اوس یو اډیو زه راوړم دلته دلته زه اس آر سی ولیکم لکه څنګه چې د دې اټریبیوټ او د ویډیو ټیګ اټریبیوټ دا فرق نه کوي سره. زه بلته ولیکم از ایکول ټو او هغه د اډیو پات به زه راوالم چې څه ما سره دي. نو زه به لاړ شم دا موږ سره اډیو دی او دې کې موږ سره دننه به یو سانګ څه وي موږ سره او موږ راوالو. مثال دغه زه راخلم ډبل ای ډاټ ام پی 3 زه راخلم. زه به لاړ شم دلته ورته وایم چې اډیو کې تننه زه لومړی د اډیو ته لاړ شه او په اډیو کې سلش ورکړه. موږ سره یو سانګ دی ډبل ای ډاټ ام پی 3 دی موږ سره ام پی 3 او دا به زه سیو کړم واپس به شو کوم براوزر باندې دلته خراب شو. دا به موږ څه کړو دا به موږ دلته شو کړو. دا به سیو کړم دا به زه ریفریش کړم دلته اوس موږ ته هېڅ هم نه ښکارېږي. موږ غواړو چې دې خپل اټریبیوټ ورکړو د څه د اډیو ټیګه. زه بل درته ولیکم چې څه کنټرولز مساوي کېږي څه دلته ولیکه کنټرولز او دا به څه کړم دا به سیو کړم زه واپس به دا دلته شو کړم. ګورې موږ ته اوس اډیو څه راغو اډیو سانګ موږ ته راغو. که دا زه پلی کړم دا موږ سره دلته څه کېږي دا به موږ سره پلی کېږي. دلته واپس راځو دلته موږ سره یو بل اټریبیوټ دی هغې ته موږ میوټډ وایو. زه وایم چې موږ سره ساوند کار نه کوي زه ورته وایم چې میوټډ واپس به دا سیو کړم دا به زه دلته څه کړم ریفریش پې کړم. ګورې دا موږ سره کار نه کوي ساوند اوس. خو که زه غواړم چې کار وکړي بیا دلته کلیک کوم به کار موږ سره کوي او ډیفالټ به دا موږ سره کار نه کوي. بل دی موږ سره اټو پلی دی موږ سره. دا ټایم مخکې موږ په ویډیو کې هم کار وکړو خو هلته کار نه کولو ځکه براوزر سپورټ نه درلودو. زه به اډیو کې وګورم که دی سپورټ ولري دا موږ سره. زه لیکم چې اټو پلی او دا به زه څه کړم دا به سیو کړم دلته. خو موږ دا سپورټ نه لري. موږ سره بل براوزر باید وي یا اوپیرا وي یا موږ سره فایرفاکس وي. بیا که دا موږ څه کړو دا موږ ریفریش کړو دا به خپله څه شي دا به خپله اټومیټیکلی به څه شي دا موږ سره پلی شي. موږ سره دا موږ سره څه وه اډیو وه. که موږ بل څه سانګ راوړو دلته نو واپس به راشو موږ یو بل راوړو دلته. اوس ما ډېرې ویډیوز پکار دي اډیوز ما ډېرې پکار دي نو زه ورته وایم موږ سره یو ټیګ دی دلته ولیکم په دننه په سورس د ولیکم چې سورس ها دا چې د ویډیو سایز موږ سره اوږد نه شي نو موږ به دا ویډیو دلته سټاپ کړو. باقي برخه چې د کومه دا د اډیو د ویډیوز او به موږ په بل ویډیو کې ووایو دا چې سایز اوږدېږي د ویډیو نو دا ویډیو موږ دلته سټاپ کوو. د خدای په امان.